Çok beni ya cidden giyik ya. Nasıl ya kadın? Saran ku nasıl? Saran nasıl ya? سلام علیکم وعلیکم السلام یار نو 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 وزن سو درې دې خپل ځان دا ول څنګه خپل ځان دا څنګه هیڅ دې ښا څه شي زغې شاته او څنګه خدای بنده بس هغه د شلو او نن تاسو مونږ یو وار نه سوار نشي راکولې نا غمنګ به مونږ یو ډیر کانو څنګه مونږ یو نه نو تاسو ښه لا کوم بل ورځ